مړ په واده مې لګيږي. کته سره څوک واده کیته شکل ته وکسه قسم په خدای کې لګي دی دی ببر سر ته وکسه دی ځان خو جوړاوه خلک چې هسې کینې که نه هسې هسې کې کینې خا په خپل کوټه کې کینې که نه کور کې کینې صبر کا زما میرے پر زلزلہ آ گیا. وعلیکم السلام جانان سنگھ ہے زیبا شکیل خان کی تو بل خزے کڑے سوری دریم خزے کڑے ماڑے خزے وانا شتا دریم خزے کڑے سکوما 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 ماڑے خزے وانا شتا دری
دلتا راشا پشتو کنه تو غصه ہے یار دلتا راشا دلتا راشا اوڑو پنیشمنٹ ہے بکا والے پنیشمنٹ بکا سی پنیشمنٹ اے موسر اے موسر خبر اورا اورا اے موسر ای تو ودا فوٹو دے رخ کارم دلتا اوه خای بیا ما وایا کی ویلی خای نه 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 ویم دتا اب از ما نیکه یک نیکه وادا با میشه ای پویش ایتو نیکه ایتو شکل بوندیه آو کنم ما خطول دقه سه وارا وارا ای وچ وچ آه سیدو زیبا ما دو سال شد انتظار انتظار خانه هستم اجاز نیست بر ما او هارون کجا می باشی تو گیم ده سلگو ما پرشمنت ده وای پا چو ده پا دری هزار پا ایڈوانس پنیشمنت وکا تو پوی گی موسر سوک سوک ناستی ریز آره تو پا چی پی وکا او خایا زور و تو خیست زرده دول سوا کسان را مشکل هستا نمی تا اجازه زیبا کل زور خایا جول چیف زور او خایا خدا بنده آسی بودای آورا آسی بودای کی گی ویم آسی بودای کی گی آورا آها وای زیتا ایتات ایتا وادا فوتو خکارم سبر که کارک بیای ما وای کارک اچی تم آتا وادا پتو وخه والا زب خوشحال شم کن قسم اخرا والا خوشحال بیا بیا ایتا ما سر الانجا نکی که ولی پا سوشل میڈیا که زم وادا فوتو را وڑی ما کم ده سر الانجا تا سر الانجا کم مزانت تا سر کٹ کم ده خدای بینده تا خو گلاب گولی صرف قسمت که نشتایی چم چم واها خبر وکا فوتو خکارم یا نه آسی چم چم وحی والا که چم چم ده سوام یو آتا یا یو آسنده دای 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 کم سیگریت دای تری ستار ده چیشه دای سیگریت دا گلڈی پا گلڈی دیر غریب سڑایی اجار مسکین ایک باقی گلڈی پا ملتا پاٹھارا روپے ڈابے دے پاتل لس پا کون پا سمرا پاتل لس دعا کام شل فرینز دا پول یہ پیراکا بلکہ اپو کہیا لگا پنزل لسا فرینز دا پول یہ پیراکا چھ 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 پنشمنٹ چھ دارکا پولونا تو کیوں لے پنشمنٹ والا ورکوم پتریزر فرینز پنشمنٹ چھ دارکم گلو نے پیراکا ای پنشمنٹ چھ دارکم ای تو تب یہ ایزے باکس لگا ہوا باکس ڈبل ایک سترہ گلونا پکی اولے ٹول پکی سترہ گلونا اولے ڈبل ایک سترہ سترہ گلونا پکی یو اولے سیونٹین خالق سوی یو یو فلاور سینٹ کا یو یو گل پکی اولے جار جار ڈبل ایک غار باچا ہے ڈبل کی اس پلے کئی نشتہ اسا چوکو سا نشتہ مہرے گئے ڈبل کی پلے کئی کیا رو کمل گئی تو سو ٹولو ہاں ویزے ایزی بگل سپیتا ہے سیونٹین فلوور نا لاری یاو یاو گیم دا زیبا بیسٹا پریمرا پرینشتا اور دیکھے کئی زرگا ڈبل کی تو وہا تم سکور رو وڑا سکور یو خایا اور در کام کانا دا زناس تم کانا اور دیکھے کئی ڈبل کی اور تولے ڈبل کی او خایا دا سکور دا الک شرم وکا ڈبل کی اور تولے زرگا رازی رازی غم مکا سکور رازی تا تا زدری زر پورا کون کانا دری زرا و تا پورا که زرگا
और बाचा है डबल दे आला का डबल दे कई आउट रहे नंबर के राविश तो उस दरे जरा ना मावड़ी डबल की उलाई माना ना जड़का फ्रेंड्स लाइफ इस शेयर वक्त नो इधर ना पीकम बेजे ही तो तब गेस्ट कॉल चौकला डबल की उलाई जड़का डबल की उलाई का ना दरे जरा पूरा कई वाह हा हा क्या बात है तेरा यार माना ना ठोलो ना माना ना जड़गा तू जरा कसा ना दई दई से मर स्कोर दई बन का जई जम ज जम ज जम भाई ज जम वाली ना दई स्कोर सर ज प्ले ना को ए सुखी डबल टेफ ना की वाला चदा स्तर के रो बासी सड़ी ना जड़ बूठू बासी पैमान متوجه خلا اینکی زرافا قبروغه همو باسی تا خلا الگ بنده که که بی فرید نور در نه پیگم جبل چیف وقا کنا ای تو پا می نوانی یا ریال سگرت میں والا ہم دا سیلو گیا کو پوش بی دوم را پا غم کی ڈوب شو ما چا سیلو گیا که یا سگرت ختم شو یا ریال خراب شو زیبا وګوره څنګه ښایسته سترګې مې دي ماشاءالله کنه سم دغه دي پیروزي غم کلي د وطن نه راغلی یې زما درې ورځې وشوې درې نن مې درېمه ورځ ده ای ته بچي څه نه وایې که زما پلار چېرته دی بچي چېرته چرګو بچي خو نشته چرګې بچي دي او نور کم دي بچي درو خو مه وایه پلار میں صرف خطرے والے کا تو کتنا پورا کا اتنا سر آورا زما سر ایتا بچی فوٹوز ہم یہ آم خوریوں نہ دی مانا نظر گا جوان دے اسی خوری رو نہ میں آو کنا دومرا دومرا وڑو گے تو ورو رو نہ لرے خزا سید بس ٹھیک در کزما وادنو بے خوراسا وادا کئے کن تو شکل تا وقت شکل چکه نو زتا تا گور څنګه خسته یم نه شکل لره نه پیسې لره نه گاڑی لره نه تسل لره ته ایتو له ایتو سره څه ویلې واده وکم زما کال آرام کنه خډې را زما ها خلک وای کې لږ چې وا خلک جن کین چې واده کی کنه امیر شي پیسې پیسې پیدا کې زه چې واده وکم غریب شم واسته کا ټول عمر دې تو اوس کم از کم د کور نه لای فرازم چې واده یو کم ای تو سره پدې مو گاډی کې پلای فرازم نه خبره ورا دوم را دغه دې وکړو دوم را کې نه زما ډیګی کې کېنم ها ټول عمر ز دواړو لایف کې ها ها دوم را